فاروق خانه دا خوشحالي نه کړه، دا په ویشلو زیاتېږي، لکه تخم چې په ځمکه کې واچوي فصل شي او زیات شي. مهربان خانه، تاسو په خپل خلک او بیا ستاسو خبرې واه واه، ټول محفل ګل ګلزار کوي په خپلو. څوک چې خوش اخلاقه نه وي نو نور سره څوک مینه کوي او نه څوک عزت کوي. نادر خانه، بغیر د صبر او قناعت نه انسان نشي اوسېدی. مهربان خانه او نادر خانه وروره، تاسو سره چې زه کله ملو شم نو د خپلوای او ډیر لوی احساس راته کیږي. اصل کې مونږ ټول خپل یو او د خپلوالۍ دا احساس دا ډیر ضروری دی. تاسو ٹھیک وایئ، بالکل ٹھیک ہے. اصل کې مونږ چې کومې خبرې لر راغلي نو زما په خیال چې خبره ښکاره کړو که څنګه نظر خانه؟ خبره هم تاسو کوي. زه پوهیم چې تاسو څه خبره کول غواړئ. نو فاروق خانه، بیا خبره نورم اسانه شوه. اسې خو چا نه دی ویلي چې د عقلمندو سره په دوستۍ کې ډېرې فائدې دي. هغه څنګه خان بابا؟ عقلمند دا دی چې هغه خبرې تل ته رسي، په یوه اشاره پوهېږي. جی، که تاسو موږ له اوس د واده نه ټراکې نو زموږ د راتله به په ځای شي. مهربان خانه، ستاسو چې کله خوښۍ خپل امانت بوتلی شي. نادر خانه، تو مبارک دشه، تو خوله مو خوږه شوه، داسې به وکړو چې یو دعای خیر به وکړو. لاله بیا مبارک شه. مهربان خانه، ستاسو به ټول مبارک شه. خدای رو بخیر، دعا به وکړو. ستړي تاسو کړی؟ جی. تاسو خو به نوم اورېدلی؟ جی بالکل. دا د غنی بابا کلام، د خوشحال بابا. دې علاوه یو ډېر ښایسته کتاب راغلی وي، مات اسمان. بولې دې کې د قیامت ذکر دی؟ نه، بالکل نه. دې کې د رشتو د جوړېدو او د ماتېدو ذکر دی. او مائی گاڈ، ابھی خیالے کے میں پتہ نہیں جس سے دخلے نہ ہوئے تل بے خیالے اب دا کتابوں نے پیک کم جی ا
د سورزو د انتظار نفس هغه یو ځل بیا زما شاپ ته کتابونه پسې راغله. خو په هغه ورځ ما د هغې په سترګو کې محبت ولید او بیا زه د هغې د محبت په بڼ کې ورک شو او ټوله دنیا رانه. خو تا ته څه پته ده چې زما زړه د هغې لیدو ته څومره لیواله دی؟ ګوره څه دوست پیسې ته تا ته مشوره کوم، د مینې محبت خبرې پرېږده. ته د مینې محبت خبرې کې زما د ګلونو سره پړومبي نظر کې عشق شوی دی. عشق؟ عشق؟ او مای ګاډ. او وفا؟ وفا د هغې نه هم غټ لیونتوب دی. خدای خبر هغه راضي مم چې نه او زما خوږ یاره تاسې انتظار کې لګې څه پته هغه راضي مم که نه. زما زړه وای چا به نن خامخا راځي. هغه را نه شي نو بیا ته به څه کې؟ نو زه به داسې وګڼم چې زما مینه رښتونې نه ده. اوکې صاحب بوک دلته ګورم. خو السلام علیکم. وعلیکم السلام. که تاسو مایند کوئ نه نو زه یو خبر وکم. جی پلیز. داسې ښکاري چې ستاسو د ملګري سره ډېره دوستي ده. ډېره زیاته دوستي ده. ګلونو که زه تاته ووایم چې زه تا سره بې انتها مینه کوم نو ته به څه وایې؟ زه ما سره نن څه خو ووایه. که ته څه نه وای نو بیا به زه تاته ووایم. خو پلیز ما برباد نه کې. زه څه وکړم؟ دا ستا ذاتي معامله ده. که ته ډېر مې انکار وکړې ستا د سترګو نه هر څه ښکاره ښکاري. خو زه نن هېڅ هم نشم ویلی. ته که ډېر مې انکار وکړې خو ستا په سترګو کې مینه ښکاري او د لهجې نه دې ظاهرېږي. زه زمان یم او ماته پته شته چې ته ما سره مینه کې. ستا ما سره مینه شته. زه ځم، زه لیټ شوم. ته زما خبره واوره، بیا به کله راځې؟ آی ویل ویټ فار پلیزنګ ډے.